السلام علیکم امید سره تم ټول وروغ جوړ او ټیک ټاک وای نن چې دې زنګ او ډېر مزیدار وی لاګ دی وزو روان یو مزدار غونډې ته زو ځان له پروګرام پروګرام بکو نن چې دې مزوم سره ډېر مزدار زی ته راغتلی او بل خبر دا ده چې دلته وایي لګړ بګړ په شانتي سناور غوندې دي نو اوس دا ځینې لیدې کېدي خو اول خو راغته هم نه خو چې اوس راغتلي اوس کوزېدی هم نه شو اوس د خدای خیر کې بس روان یو چې څه کېږي مونږ اوس ډېر زیات په یره یر راوختو ولې چې دلته ډېر زیات خطرناک ځناور دي نو د دیوال د پاسه ګرځو او د دیوال د پاسه په ځان نه کړای مړای یا پخلی به کوو ځکه چې لاندې خو نه شو کوزی دی ځنګل غونتې هم دی او بل دا دی چې ونې بوټې دي نو هسې نه چې ځناور یا د صحیح راوځي او بیا خراب هم نه کړي دې وجنې دیوال د پاسه ځان نه پخلی مخلی به کوو خو ډېر زیات په یاره یار راوختو ګورو اوس خو فی الحال دلته څه نشته ډېر زیات مزدار توره ځای دی نو ځان اوس د خوراک بندوبست کوو دغه ځای کې هغه ځای چې دی که نه ناست دی په دغه ځای کې به ځان نه خوراک فرق درسره وکړو ځان نه به کړی مړی کړو مضبوطه کړای په مړی مو خوړه او اوس په ګورو ځان له چی پخو او سره ګوندې البام راوړلم وایي چې هغه به سره هم پخو په ګورو کټی مو نو حلوا به هم پخو ورسره بچی به هم پوخ کړو او که نه ټایم نه و نو بس چی به سره پوخ کړو او بیا به زه کور ته سوچي هغه سټارټ ته خو خرابې کړو ډېر زیاتو تمر لوګی دی یرته ویلی نشم
تیار شو مزه مازی غریته او بس چی تیار شو ساقي بما غلي ناستي او سوجي چی دا او دا تیار ده روزی ویلاگو ډیر زیات خوند دی او کو ډیر زیات مزه وکړه دا په 12:30 بجې راغلی اوس دا یې ما خامې ټیم کو بس نور پرې وته ولدي نو د دې نه به په رڼا کې به وزوم د دې ځکه چې ما دا ستوري د ځناورم دی نو بیا به د دې نه په رڼا کې کوزي ګو نو دا غوزم دا نن ورځ ویډیو کوم ویډیو خو خوشوي نو سبسکرایب کړئ چینل او ویډیو لایک کړئ دا به ویډیو پوری ماري اجازه راکړئ د الله په امان.